افغانانو سره د پاکستان د ظلم وروستی حد لا هم سلګونه ښځې او ماشومان په زندانونو کې دي او خوشي شوي نه دي. په داسې حال کې چې پاکستان د طالبانو دوکه کولو لپاره نړۍ ته وایي چې طالبانو سره ښې اړیکې ولرئ او افغانانو سره بشري مرستې وکړي، خو خپله بیا افغانانو سره داسې ظلم شروع کړی چې اسرائیل له فلسطین سره هم نه کوي. له پاکستان څخه راپورونه وایي چې د دغه هیواد په کراچۍ ښار لسګونه بندې افغانې میرمنې د بند مودې له پوره کېدو سره لا هم نه دي خوشي شوي. پاکستاني چارواکو ویلي وو چې په دغه ښار کې 1200 افغانان د ناقانونه ورتلو په تور بندیان کړي دي. په دغو کسانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي چې خپرو شوو عکسونو یې د ملګرو ملتونو افغانانو نیوکې رامنځته کړي دي. یو شمېر بندې میرمنې رسنیو ته ویلي دي چې د بند مودې له پای ته رسیدو وروسته یې لا هم پاکستاني چارواکي نه خوشي کوي. د کراچۍ پولیس چارواکي وایي چې ژر به یو شمېر دغه بند کډوال له بنده خوشي او افغانستان ته ولېږدول شي. د ټولنیزو رسنیو فعالانو د پاکستان په کراچۍ ښار کې د بندي افغانو ماشومانو او میرمنو پر خپرو شوو عکسونو خواشیني ښودلې او طالبانو ته په خطاب کې ویلي چې د افراطي ګامونو له کبله د افغانانو د ذلیله کېدو مسؤل دي. په پاکستان کې د طالبانو تر کنټرول لاندې د افغانستان سفارت بیا په دې اړه د خپلو هڅو خبر ورکړی او د پاکستان حکومت یې د یادو بندیانو د خوشي کولو د ژمنې په ناعملي کولو تورن کړی دی. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.